ایک دم د څنګه تمانچه را واخیست او د زما د لور اوویشته. وینې دغه شان په دیوالونو باندې لګېدلې وې، په اوسلخانه کې توی شوې وې. د اتلس کلنې خدیجې ویم هغه ارمانونه به لا پوره شوي نه وو، نه به د ناویتوب هغه نکریزې او هغه ډولۍ د خپل پالنګ نه لالر شوې وه. خو هغه د جنازې په توګه په سپین کفن کې د مور درشل ته راغله. په واټونو باندې دننه کېدم لکه د لیونې. زه دغه وخت لیونې یم، زه منټلې شوم. دغه بچی وه کنه، بچی وه، د زړه ټوکړه وه کنه. شوی دی پولیس راغوستې وو کنه، څه بیان میان دې اخیستې سا که چې کوم زوم دې ستا په چا چې تا دعوه کړې. نو هغه خو زما چې زه کوم ځای ته ورځم، هغه دونه د دله سړي ملګري ډېری او د غریب سړي ملګري نشته. ستا د بچی سره د ده ژوند مخکې څنګه و چېرته راغلې وه؟ تا ته څه ګیله کړې وه چې دا خاوند نه جی؟ ډاکټر وایي چې دا فاصله کې ویشتلې شوې ده. نو چې فاصله کې ویشتلې شوې ده، پنځه فوټه فاصله کې ویشتلې شوې ده. ما ته لا د اوسه پورې انصاف نه دی ملاو شوی. انصاف په منتظر او بالکل چی اللہ درلا دخبو لاندی جنت کلو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تاسو ګورې وامی عدالت وزیم ساسو قربا ایا شجر کوشش مولا دا کړ دے چې د مظلوم آواز واکچارو ته ورسو اور آغا مظلوم تا انصاف زما په دې منطقه باندې ملوش. عمر نم چې مونږه دغه مایک راخلو او دا کیمرا کولاو، نو داسې تور سره داسې بې وسو آواز تاسو تر څنګ در رسو. خپل پولیس ډپارټمنټ ته هم، خپل قاضیانو ته هم، او خپل د علاقې مشرانو ته هم د دغه غریبانانو او دغه بې وسو آواز یک دو څوک چې داغوی آواز نه اوري. د چارسدې اتمانزو په سیمه باندې موجود یم. اتلس کلنه خدیجه چې هغه د نن نه سکم دو میاشتې مخکې چې دی، نو هغه قتل کړې شوې ده. خو تر دا مخاله پورې د هغې ملزم گرفتار شوی نه دی، او تر دا مخاله پورې د پولیسو واکچارو د دې غریبانانو غږ نه دی اورېدلې. د مرکز سره خبرې کوم چې پنځوس ورځو نه سیوا وشو چې اتلس کلنه خدیجه وفات شوې ده. هغه د دې د زړه ټوټه وه. هغه ملزم ګرځي زما واکچارو په هغې باندې سیکشن اغوستی دی او کو نه دی اغوستی. اغشتې غوزه کنه دی چې زه راغلم او د دې خوراکي غواز تاسو ته اږدم چې دغه واکچاري پې وږ وګروي. یقینا ده چې دا بچی ستا بچی وه، زموږ د ټولو خور وه، زموږ بچی وه. الله دې هغې له جنتو پردوس ورکړي. څنګه واده شوې وه او په کومه توګه باندې تاسو ته پته ولګېده چې دا ویشتې شوې ده؟ جی زما خو زه خو کور کې نه موجود هغه ټایم چې زه د ماما درې میلې تللی وم چې زه رالم. ما ته دغه شان ګاونډیانو ټلیفون وکړو چې دغه شان چاچی ته راشه خدیجه په اسپتال کې درته ځان سره جواد بوزه او ته لږ هلته لاړه شه چې زه او جی مشر زوی مې دی، د دې نه کشر دی او دا نور جینکۍ لکه مشران دي. چې زه اسپتال ته تلم، زه دغه شان په لپټه کې ووتم چې ما د هغې د مرګ آواز واورېده. چې زه اسپتال ته لاړم او ما د هغې الات ته وکتل، نو دوی زه سیټ ته کړم. چې دوی زه سیټ ته کړم، نو دوی زه لس پنځلس منټه دوی ما له وخت راکو. ما چغې سورې والې، دوی زما ما له دوی تسلي راکوله. اوس به الله خیر کړي، اوس به الله خیر کړي. کوم ټوکې چې اسپتال ته ته ورسېدو، نو هغه وفات شوې وه، د مرګي په حالت وه. بالکل هغه وفات شوې وه، خو ما نه وه لیدلې دغه ساعت چې زه لاړم. دغه شان لس پنځلس منټه وخت ما له هغوی راکړه. سخرې ما له غاړه راکړه، خاونې ما له غاړه راکړه. ما ته وایي چې مورې، زما د زړه دنیا نواره شوه، خو دا ما په دغه الات کې د خپله لور نه وه لیدلې. چې زه راووتم او دغه شان ما د دې الات ولیده، په واټونو باندې دننه کېدم لکه د لیونې. زه دغه وخت لیونې یم، زه منټلې شوم. دغه بچی وه، د زړه ټوکړه وه کنه. زه دغه وخت منټلې شوم، زه په هېڅ نه پوهېدم. ما خپله برقه د ځانه لرې کړې وه او زه دغه شان په واټونو باندې دننه کېدم. دا واقع د دې روجې نه څو ورځې مخکې، دا دولس ورځې جي مخکې شوې ده. ما ته دغه شان اطلاع چې وشوه، زه دغه شان لاړم. زما مشران خو نه خبر ښځه ذات په څو کې دغه ساعت د ما ته ډېرې ډرامې او فلمونه د مخکې نه جوړ کړو. جی دې زوم ما ته دا مخکې دې مدثر ما ته دا ډرامې او فلمونه مخکې نه جوړ کړو. ستا د بچی سره د ده ژوند مخکې څنګه و چېرته راغلې وه؟ تا ته څه ګیله کړې وه چې دا خاوند نه؟ جی ما ته مخکې داسې ګیله نه وه کړې، خو چې دا بله دویمه لور د دې وشوه، نو بس د دې رنګ به په خرابېدو. ما به لورې، ستا لور ولې رنګ ولې خرابېږي، په څه وجه باندې؟ دون مسې مې وې. جی نو چې زه ورغلم د دې الات ما ولید، نو د مخکې نه دا چلونه کړو. یک دم د څنګه تمانچه را واخیسته او د زما د لور اوویشته. خو دا د مور پلار د ګلاب شاه د اختر
دا سیم د وقار د مصور دوی په سلا باندې دا وشته دا دا لوی چې سو ډز دا لګیدلې و او آیټم کې تاسو ایف آی آر کو پولیس ته تللی وکونه وته او جی او اقصاد چې دا پرتاوا ما د اسپیټال د مردخانی نه چې ما راوړل از چوکۍ تلاړم ما رپورت درج کو خو زما رپورت مخ کې نه ته چې زما خاون په اقصاد په موقع باندې لاړو د دې کمرې ته د دې کور ته دن نشو د دې آلات یو لیدل نو اقصاد زما لیورسی ګولې روچا ته کړو زما خاون پولیس ولیت دا یو تو کوی دا دې ځکه دا ګولې پرته دې زه ګورم مردکی پراتو مردکی پراتو د بیٹ شاته د بیٹ خپدا د غی شاته دا پراتو ویني د غشان په دیوالونو باندې لګیدلې وی په اوسل خانه کې توی شوی وی زما لور چې ځان وشته تا به تمانچه په ځای باندې پرې خو دیوا ما ته به د ټلیفون کړو تا د غینه جامې ولی وستې ستا د جامو حق کو نو کنه الته لمبو لیوا بالکل هغه داسې وه چې لکه لمده قشته وه د هغې جامې ما سره باقاعده د مردخانې نه چې ما کمې روړې دي هغه ما سره شته موجود دي تاسو چې دلته کله کور ته راوسته کفن م ورته کو نو څو ډزه په شا لګېدلې جی ما ته خو دا پته نه لګېده هغه ساعت خو لکه دوی چې هغه کو زما خاوند وي چې دا درې ډزه لګېدلې ده یوه ګولۍ چې هغه ده په دې دغه شوې ده یوه پوټ شوې ده او یوه ډغه دغه شان پرته وه یو دس چې خطا شو دوه ډزې لګېدلې دوه ډزې لګېدلې ده په کم کم ځای لګېدلې په دې ځای لګېدلې ده جی دا ځای دی دا ځای د غوږ نشاته د غوږ نشاته نو بل چې هغه د نږدې نه ولګي نو هغه یو شانې زه خو نه پوهېږم تاسو پوهېږئ کنه هغه ډاکټر وایي چې دا فاصله کې وشتلې شوې ده نو چې فاصله کې وشتلې شوې ده پنځه فوټه فاصله کې وشتلې شوې ده دې ځان په خپله باندې وشتلې نو چې پنځه فوټه فاصله کې او وشتلې شوه نو د ماته بیا دا دونه ډرامې او دا فلمونه ولې جوړول ډاکټر چې کوم رپورت راغې نو وي تاسو ته ویشل کېده او دا پنځه فوټه فاصله کې وشتلې شوی و دا تاسو چې ځان په خپل دی ځان په خپل باندې وشتلې نو ولې زه خو لندم زه خو پسنه پېم دا ډاکټران ولې لاندې دي دا افسران ولې لاندې دي دا رپورت بیا تاسو پولیس ته وړي ورغلې وې کو نه نه ورغلې او جی ورغلې او بالکل ورغلې تاسو ته سوې پولیس نو ما ته وی چې بس دا دې ځان په خپل باندې وشته دی خو بیا مونږ ته هغه چوکۍ والو وی چې ډیره دغه پکې د خزه ده ما چې ار څنګهري زما مو دې دا دې زبا دا ګیرو ما دل ور کړی دا اگر شې وی دی پولیس راوستو کو نه سو بیان ما یې ته غشتې سا کې کوم زوم دې سره پچا چې تا دا وکړ نو هغه خو زما چې زه کوم ځای ورزم هغه دونه د دله سړی مرګری ډیری او د غریب سړی مرګری نشتا نن د پښتون مرګری نشتا دا پښتون نو که دا وای چې زه پښتونم کنه خدا پښتون نه نه دا ګلاب شاه پښتون او نه د ځامن پښتون خدا تاسو کوم بچي ور کړو دا تاسو سره شته دا مخ کې نه جی نه پردیو پردیو اته میاشتې مسلسل دا بزما په لار کې دغه شان ناسو دا سخره چې دا نن ځان ته پښتون دا غټ غټ بریټ په خزم چې دا بریټ ته کټ کوم پرې خله کې ولا واپس ورکم دا لری زیری کوم سسو دی نه دا د ملک رضا خان دغه د غندل خان کورونه وای کاکړ وته وای خدا کاکړ نو دا ککړ خلکو دا ډیر پلیت خلکو دا ډیر بے شرم خلکو خو نو دوی په دغه باندې زنوم پی چې دوی دا ډرامې د خلکو سره کوي د دینه مخ کې یوه ان ګور په بجلی باندې اختر مړکړه موټر یې وتا شاټ کو د دینه بلې دوه کاله او ساتله هغه دغه شان تله کړه د سلور میاشتو ماشومې دې پاتې کو زما دا په وینو کې سره شو په دزونو باندې او وشتله په خپل کمره کې هغه نه دوه ماشومان پاتې کړه یو د دریو کالو یو د دریو میاشتو دغه وخت پتا لک سوچ کړو د خزه مثال خو د پیزار دی چې ته په کم سی ډولي باغ سی ډوشتلې کیږي د زوم ته د بیا د غنه په سوچ ولې لکه داسې حرکت شوی لري وجوهات خو به ته بیان کړی کنه نه دی ویل نه د ما یو ځل په خبرونو کې رااله چې د دې لما پیسې ورکولې او دې تمای چې ته کور ته لاړه شې چې تا کور ته لګل ما ته بل ټلیفون کړو چې د مرګ راته کو د اغه بده مراته کړو چې راشه د خپل لور بوزه بیا چې د اغینه په خبرونو کې بیا په دوباره په بیا مور زرال وای چې دا د خواخي دنګور باسو نو خواخي رو لګي دنګوري وښتا نو په یو خبره باندې ټینګ شکه نه پښتونه ته خو ځان ته پښتون وې اوس دې لګ ورځو کې پولیس وال نه تلیه کو نه ته او جی د ځان له بیبیه یې کړي د په اغي باندې دا چن چلان کوي روان دي دا وای چې دا خراب وا دا زخنی بیمارانو د دې مورم ځان وښته دي د دې پلارم ځان وښته دي د پخپلم ځان وښته دي بلکل زه خپل جرم منم ماله به پولیس د خزو تلاشی لی او پلار له به د سړو تلاشی لی که زه په دې خبره باندې ملامت شم بلکل زه دا ارس د تبخم بیا زما د لور په یو لاس باندې مازور وا ماله به د دې خبره گوارا کوي چې او دا په یو لاس باندې مازور وا نو دې بیا په کس لاس دا مازور شو نو دې بیا په کس لاس ځان ولي وشته
پګس سټ دا لګیدلې وا پاغه تر با مازور وا بل چې دا د چان چلن خزه وا نو ولې دې دا چل کو مخ کې دا نه وا دې سلور کال کې دا نه وا سلور کال د دې د واده شي وی مال به د دې خبرو زیرا کوي ام به ګلاب شاه را کوي ام به مدثر را کوي ام به مصور او وقار او اسیم را کوي دو بجې د دې مخ کې رپورت لیکلې شوی دی لا دا مردخانه ته نه دوړل شوی دو بجې دغه نه مخ کې رپورت د دې لیکل شوی ولی په کم قانون کې لیکل شوی دی زه د قانون نه دا مطالبه کوم چې زما دی आवाज او چت کړی شي زما د आवाज ته دی आवाज مرګره شي د ټولو پښتنو اوسه پور انصاف نه دی ملو ما ته لا دا اوسه پور انصاف نه دی ملو شي انصاف په منتظر او بالکل تصویر رو بیا زول کوم مور او دی بیا راکړه دا اتلس کلینې خدیجه ویم هغه ارمانونه بلا پوره شوي نو و نه به د ناویتوب هغه نکریزې او هغه ډولۍ د خپل پالنګ نه لالر شوې وه خو هغه د جنازې په توګه په سپین کفن کې د مور درشل ته راغله ویم هغه مور په خوشحالو سره په ډولۍ کې د دې درشل نه رسخت کړې وه چې د دې به کور ودان شي خو د هغې کور ودان شو خو د سیلي د هغې کور ودان شو خو د قبر او د هغې کور ودان شو خو د هدیرې خو د هغې کور وان شو د هغې د مور د هغې کور وان شو د هغې د نیا او د هغې کور وان شو د هغوی د کور واله همدا خورکه د خپل بچې اتلس کلنې خدیجې لپاره انصاف غواړي او دغه انصاف ورکوونکي ډپارټمنټ ته خواست دی چې د سره دې یو پیره بیا په دې باندې تفشیش وکړي شي اور انویسټیګیشن دی وکړي شي چې آیا دا خودکشي ده دا خوستوزي ده او کنا دا سریام او کلیام قتل دی